بسم الله الرحمن الرحیم. دا موږ سره مایکرو پارت نمبر 3 دی. دې کې به انشاءالله دا وایو چې څنګه کولی شو رن کمانډ وظیفه په مایکروسافټ ورډ کې ادا کو. لایک فار ایگزامپل وینډوز بټن ار زه پریس کوم، ما ته رن کمانډ اوپن کیږي. دغه باکس کې چې زه کوم نیم لیکم ما ته اتوماتیکلی هماغه نیم والا پروګرام اوپن کیږي، یا راته هغه فایل اوپن کیږي او یا راته فولډر اوپن کیږي. همدغه شان زه څنګه کولی شم چې همدا وظیفه په مایکروسافټ ورډ کې وکړم. صحیح شو. ډیولپر ټیب ته زه رالم او په دې کې کنټرولز ته رالم، اکټیو ایکس کنټرولز، کمانډ بټن، دلته راځم، دوه نومونه ورته ډیکلیئر کوم، dim a as variant او dim b as variant. صحیح ده که نه؟ زه دلته ورته وایم چې a is equal to input box enter your program name. دا مې ورته ولیکو، دلته لیکم چې PRG name. بس تاسو هر څه لیکلی شئ. A ته مې انپوټ باکس ورته ورکو، یعنې A چې کله زه B کې استعمالوم نو ما ته به انپوټ باکس اوپن کېږي. صحیح شو. B is equal to for example shell A VB normal focus normal دې راته اوپن کا. صحیح ده که نه؟ بس همدغه کوډینګ دی. سمپل کلوز ډیزاین موډ نه چیک ایسته کا، کلیک، اوس راشه فار ایگزامپل کیلکولیټر اوپن کې، اوکې، دا به اتوماتیکلی کیلکولیټر اوپن کېږي. زه بیا رن ته رالم، زه ورته وایم چې ما ته ایکسل اوپن کا، ایکسل، ما ته به اتوماتیکلی ایکسل اوپن کېږي. همدغه شان که زه فار ایگزامپل غلط نیم ورته ولیکم، ما ورته فار ایگزامپل کې ولیکو، نو ګوره ما ته څه وایي رن ټایم ایرر 53 فایل ناٹ فاوند ډیبګ. دا ته وایي چې دغه ځای کې غلطي ده، دا په دغه انپوټ باکس کې غلط نیم لیکلی دی. صحیح ده که نه؟ ګورې کې دې پکې لیکلی دی. زه ورته چې دا راته سټاپ کا. زه ورته چې کله یو نیم غلط ولیکل شي هغې دپاره دې څه وکړی شي، دلته زه لیکم چې on error go to z. دا مې ورته ولیک. دلته زه راځم زیډ ورته لیکم او اول خو ته دا وایم چې exit sub، چې کله دغه نیم سی و نو دغه سب اگزیټ که لاندې مه راځه. که بیا هم غلط و بیا به دغه زیډ ته راځي MSG باکس، دې کې به راته څه لیکي sorry program name not found. بس دا مې ورته ولیکه، سمپل او ساده. دا مې کلوز کو، کلیک، زه فار ایگزامپل کیلک لیکم، ته به اتوماتیکل کیلکولیټر اوپن کېږي. فار ایگزامپل غلط نیم ورته لیکم، کیلکولیټر مې ورته فل ولیکو، ما ته څه وایي sorry program name not found. نو دا موږ سره د رن کمانډ وظیفه په مایکروسافټ ورډ کې. هیله کوم چې په دې دریم پارټ باندې هم پوه شوي یاست.